السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زين تسرور تاس ملغر هاني پولا يما يوزل بيتاس تم خطيب شو هاني پولا تكنيكال يوتوب چينل نو ميت ساتن جرو جور بي خوشحال بي زما قدر مندو كتن كو نن ما تاس تحقل شان ويديو رود دا پنترست اپلیکشن نمو تاسو ويديو سنگ را دونلوڈ کوئي سکرین جي تاس تکم اپلیکشن کاری دا پنترست د دې فینټرست نه به تاسو بالکل شار شار ویډیوګانې څنګه را ډاونلوډ کوئ بالکل تاسو په اسانۍ سره را ډاونلوډ کولی شئ. دا ټوله طریقه به زه تاسو ته ښیم که تاسو زموږ په چینل کې نه وي زموږ د هنیپ الله ټیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ خواږې بنټي ان شاء الله نیم کلیک کولی په حال باندې کلیک وایئ چې زموږ نوې ویډیو تاسو تر اولو رسیږي. ویډیو سکپ کوئ مو او دا ټوله طریقه به زه تاسو ته بالکل ښیم. نو که اوسه پورې تاسو دا پنټرست اپلیکیشن نه را ډاونلوډ کړئ دا بالکل تاسو په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. دا شارټ شارټ کلپس چې تاسو ته مخامخ راځي دا بالکل په پنټرست اپلیکیشن کی دی اور ډېر ښکلی اپلیکیشن دی. زیات تر پکې تاسو ته بالکل داسې شارټ شارټ کلپس راتلی شي او تاسو ته بالکل په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شي. او که دا اپلیکیشن تاسو را ډاونلوډ کړئ نو بالکل تاسو ته په اسانۍ سره به دا اپلیکیشن را ډاونلوډ کیږي. تاسو به راشئ پلے سٹور ته. کله چې تاسو پلے سٹور ته راغئ تاسو ته به داسې انټرفیس مخامخ راشي. کله چې تاسو داسې انټرفیس راغئ تاسو به لباس په دې سرچ باندې کلیک واخلئ. کله چې تاسو په دې سرچ باندې کلیک واخلئ تاسو ته به داسې انټرفیس راشي. تاسو به سرچ کې ورکئ پنټرست اپلیکیشن دا به تاسو بالکل را ډاونلوډ کړئ. اوس موږ سره آلریډي را ډاونلوډ دی موږ ته اپډیټ ښایي نو تاسو بالکل دا را ډاونلوډ کړئ. نو زه بالکل په دې اوپن باندې کلیک کولم. کله چې زه په دې اوپن باندې کلیک واخلم موږ ته به داسې یو انټرفیس مخامخ راشي. نو تاسو یې کوئ بالکل تاسو ته بالکل ښکلی شان شارټ کلپس تاسو ته مخامخ ښایي. تاسو بالکل داسې شارټ کلپس کې تاسو ته بالکل داسې انټرفیس مخامخ راشي. موږ ته دا ویډیو را ډاونلوډ کولی شو بالکل په اسانۍ سره. تاسو په دې تري ډاډ له پاسه باندې به تاسو په دې باندې کلیک واخلئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک واخلئ تاسو ته به داسې انټرفیس راشي. دې کې تاسو تصویران بالکل سیو کولی شئ خو دا ویډیو کې تاسو ډایرکټ نشئ سیو کولی. دا به تاسو په تاسو سره به لیکلي کافی لینک په دې کافی لینک باندې به تاسو کلیک کولی. کله چې تاسو په دې باندې کلیک کوئ تاسو ته به داسې انټرفیس راشي. یہ بتا سورا شی موبائل کی بکروم تا سورا لازمی وی تا سو بالکل پر کروم مانی کلک واخلی پنٹرسٹ ویڈیو ڈاؤنلوڈ نو تا سو بل پاس ادا سی یو ویب سائٹ راشی اولنی ویب سائٹ مے بتا سو کلک واخلی کل تا سو دی اولنی ویب سائٹ مے کلک واخ تا سو بل انٹرفیس راشی. نو کم لینک چې تاسو کاپی کړی هغه بالکل لاندې په دې ځای کې به هغه لینک باندې هغه په دې ځای باندې به تاسو کلیک واخلئ. کله تاسو په دې ځای باندې کلیک وکړئ تاسو ته به داسې انټرفیس راشي. د بیا تاسو په دې لینک باندې چې کوم کلیک اغوستی به دلته تاسو پیسټ کړئ. کله چې تاسو پیسټ کړو تاسو ته به داسې انټرفیس مخامخ راشي. بالکل تاسو په دې ډاونلوډ آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. کله تاسو په ډاونلوډ آپشن باندې کلیک وکړئ تاسو ته داسې انټرفیس لاندې تاسو ته ویډیو ایدر آلي. په دې ویډیو په دې ویښ کې لاندې یو تري ډاډ نشان دی تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. کله تاسو په دې تري ډاډ نشان باندې کلیک وکړئ تاسو ته داسې انټرفیس راشي. نو تاسو به له پاسه په ډاونلوډ آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په دې ډاونلوډ آپشن باندې کلیک وکړئ تاسو سره بالکل په اسانۍ سره دا ویډیو را ډاونلوډ کړئ شي. نو په دې طریقه باندې تاسو بالکل د پنټرست اپلیکیشن نه ویډیو په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. نو دا ویډیو اې د موږ سره را ډاونلوډ کړئ شو. نو په دې طریقه باندې تاسو بالکل په اسانۍ سره پنټرست اپلیکیشن نه ویډیو را ډاونلوډ کولی شئ. او امید ساتم زموږ د ویډیو به ستاسو ډېر خوښ شي. زموږ د ویډیو ستاسو خوښ شوي د خپلو ملګرو سره لازمي شیر کړئ. او که تاسو زموږ په چینل کې نوي زموږ د هنیپ الله ټیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ خواږې بنټي ان شاء الله باندې کلیک کولی پاس باندې کلیک کولی چې زموږ نوې ویډیو تاسو تر اولو رسیږي. او زموږ د فیسبوک پیج هم لایک کړئ هنیپ الله ټیکنیکل پښتو په نیم باندې دی. ډېره مهرباني. والسلام.